د کابل کار امنیه قومندان راغلی چې د تیرې یوې میاشتې لاسته راوړنې له رسنیو سره شریکې کړي. که څه هم په نږدې تېر وخت کې کابل ښار د ډېرو پېښو شاهد و، اوس د دغه ولایت امنیه قومندان وایي چې د 295 بېلابېلو پېښو په تړاو یې 569 کسان نیولي چې د ښار د امنیت سره به مرسته وکړي. قومندان عبدالرحمن رحیمي د شنبې په ورځ په خبري غونډه کې وویل چې دا شمېر کسان یې د کابل ښار د بېلابېلو حوزو او ولسوالیو څخه د بېلابېلو چاودېدونکو توکو، نشه یي موادو او وسلهوالو غلاو په تور د تېرې یوې میاشتې په موده کې نیولي دي. په تعداد 569 تن 569 تورن کسان مو د 295 مختلفو جرمو پیښو په تړاو په کابل کې نیولی دي. د دوی دوسیې مو څارنوالۍ ته لیږلي او تورن کسان به تر څارنې لاندې وي. ښاغلی رحیمي وایي چې امنیه قومندانۍ د ملي امنیت ریاست د منصبینو سره یو نوی پلان جوړ کړی چې د ډیرو تخنیکي امکاناتو څخه په استفادې به په ښار کې نور دا ډول کسان کم شي. د امنیه قومندانۍ چارواکي وایي چې د جنایي جرمونو تر څنګ یې د تخریبي پیښو په تړاو هم ګڼ کسان د راکټونو، مقناطیسي بمونو، چاودېدونکو توکو او ډول ډول نور وسلو سره یو ځای نیولی دي. امنیه قومندانۍ نیول شوي کسان او د دوی څخه ضبط شوي مواد د شنبې په ورځ رسنیو ته هم ورښکاره کړل. خو هغه څه چې د کابل د امنیه قومندانۍ او پولیسو فعالیت یې تر سوال لاندې راوستی و، هغه سږ کال یو ځل بیا د شهید اونۍ او د احمد شاه مسعود د تلین ورځې نمانځلو ډول و. امنیه قومندان عبدالرحمن رحیمي وایي دوی دا مني چې په 14 دسمبله کوټلي ګامونه نه دي اخیستل شوي او د ښار نظم سم نه و. په دې قناعت کوو، نظر په دغه شرایط دي وطن، نظر په بعضې مشکلاتو او بعضې ناګذري ګانو چې موږ هم پې پېږو، تاسې هم پې پېږئ، چې موږ یوه اصطلاح لرو چې تحلیل مشخص در حوزه مشخص. شاید یو سلسله سوالونه وو چې هغوره ټوټلي ګامونه چې اخیستل شوي وای وانه اخیستل شول، ولې په هغه تکتیک چې پولیس یې لري، په هغه درک د مسؤلیتو چې موږ یې لرو، تاسې به شاهد وي چې یو به موږ نیسو. د نوموړي په وینا ویلګردانو غوښتل په هغې ورځ په کابل ښار کې ډله ییزې غلاوې وکړي، په ښار کې وحشت خپور کړي، خو پولیسو د دوی له دې کارونو مخنیوی کړی دی. هغه وایي چې امنیتي منصبینو په دغه ورځ 2 وسله والې پېښې ثبت کړي دي چې په تړاو یې 9 کسان نیول شوي او پولیس د نورو د نیولو په لټه کې دي.